د دیاړی چې رخصت کیږي نو اذان کوي. د دیاړی چې رخصت کیږي نو اذان کوي پروژه کې مسافر داسې گزران کوي. پیشلمی او روژمات کی کوریات کری، پیشلمی او روژمات کی کوریات کری، پا دی دوارو ازانونو کی ارمان کوی، پروژه کی مسافر داس گزران کوی. او چی دشپی چملی وارو بچ را یاد کری، چې د شپې څملې واړه بچی را یاد کړي، په ګریوان د دواړو سترګو نه باران کوي، په روژه کې مسافر داسې ګزران کوي. د دیاړی چې رخصت کیږي نو اذان کوي، په روژه کې مسافر داسې خفګان کوي. د شمشاد تلویزیون قدر لیدونکو، په سلامونو او نیکو هیله مو هرکلی کوم. خدای دې وکړي چې خوښ او خوشحاله بیاسو. له خوښیو څخه ډکه شپه به مو هم راپیل کړې وي، او د روژې مبارکې میاشتې شپې ورځې به هم په ټولو باندې په خیر سره تر دې دمه تېرې شوې وي، او پاتې ورځې هم په خیر سره تاسو ټولو ته له خوشحالیو څخه ډکې غواړم. بیا هم د رباط خپرونه ده ستاسو په درانه خدمت کې، سره د خپلو ټولو تخنیکي همکارانو حاضر یمه. هیله مند یم چې تاسو هم راسره د خپرونه تر پای شیبو ملتیا وکړي، او رباط خپرونه راسره تر پایه وګورئ. بیا هم قدرمن لیدونکو، د ډېریو هغو مسافر ورونو ویډیوګانې زموږ تر لاسه رسېدلې دي چې په مرزونو کې هغه ډېری مسافرونه چې دا قصه کوي، مسافرونه چې موږ په کانال کې ولیږو، بیا د کانال نه پورته کیږو. اوس هم په مرزونو کې واوره شته چې ډېری مسافر په هغه کانال کې ولیږي، هغه ځینه بیا دوی څنګه په مشکلاتو باندې کېږي، څومره مسافر یې ویشتلې دي په دغه مرزونو باندې چې اوړي، اوس مستقیم ورباندې ډزې کوي، ولي څومره مسافر شهیدان شوي دي په نورو ځایونو کې، په مرزونو کې چې څومره د مشکلاتو سره مخ دي، څومره سختیان ورباندې تېرېږي. هغه دیوال ګیم چې ورته وایي چې په دیوالونو باندې اوړي، ځینې ورته کدي په دیوال جېږېږي، اخواته دوی په سرقم باندې ولیږي. هغه ټول ویډیوګانې زموږ تر لاسه رارسېدلې دي. هغه تېره اونۍ چې هغه کومه ویډیو نشر شوله چې په بهر کې د ایټالیا ګیم و، بهر و، او کشتۍ پکې خرابه وله، هغې ته کومکي کشتۍ رارسېدلې. هغه کوم افغانان چې ول چې تر څلوېښتو نه تر پنځوس سلو پورې افغانانو د هغو ټول ژوند وژغورل شو، هغه ویډیو هم موږ ته رارسېدلې ده. تاسو به هم راغه راز د خپرونې په پای کې راسره وګورئ. نن شپه هم په خپرونه کې راسره داسې یو ځوان دمه ده چې دا هم په دغه قاچاقي سفر باندې تر یونانه پورې لاړ، د یونان ګیمونه یې وکړل، خو په دې باندې ونه توانېدی چې د اخواته اروپا ته واړي، ولاړ شي اروپا ته. تقریبا یو کال سفر په دې لاره باندې تیر کړو، په دې قاچاقي سفر باندې. په دغه یو کال کې دوی خپل هم هغه پلار په حق ورسېده چې دا ډېر وخت یې نه ناخبره وو، چې کله دا یو کال د کور نه ولاړه په قاچاقي سفر باندې، او پلار هم په حق ورسېده، ډېر وخت یې نه ناخبره وو، او د کور سرفرستي هم د دوی پر غاړه. نور چې په لاره کې کومې ستونزې مشکلات ورباندې تېر شوي دي، دا به نن شپه په رباط خپرونه کې له دوی څخه واورو. ارمان نومېږي چې اصلا د ننګرهار ولایت اوسېدونکی دی، او فلحال په کابل ولایت کې دارالامان کې دوی ژوند کوي. ارمان خیر اغلاز ورته ستړی مشي. سلامونه زرمال الله تا ته او د شمشاد تلویزیون ټول لیدونکو ته، په دې خلل چې دا د روژې مبارک میاشت په خوشحالۍ سره پیل کړی وي. ډېره زیاته مننه کوو ارمان چې راغلی خپرونه کې در سره برخه واخیستله، او د تاسو د مسافرۍ قصه چې تر یونانه پورې لاړې، له څومره ستونزو مشکلاتو سره مخ شولې، د ځینه د تګ اصلي لامل دې څه ول چې د ځینه لاړې؟ خو شمشاد زرمال الله څوک مجبوریت نه ټول خلک اروپا ته ځي، یا که یونان ته ځي، که ترکیه ته ځي، دا ټول د مجبوریت نه ځي. څوک مستی نه، بېخي ځیم نه. زه خپل هم د کور له ډېرو مشکلاتو له وجې نه زه په دې سخته لاره باندې مجبور شوم چې لاړ شم. د کلي کې هلکان ویل ترکیه ته ځو، ما سره پیسې وم نه، خو قاچاقبر سره هم خبرې وکړه، هغوی وکاسو پیسې ورکړه. ما ورته وویل چې ورسېدم بیا به درته پیسې ورکړم، پنځه سوه اوس وخت سپین سوه چې کار مې وکړو بیا به درته ورکړم. زر روپۍ ور سره خبره وکړه، زر روپۍ مې خبره کړه، زر ډالر، زر ډالر مې قرض کړو چانه. خو چې کله زه لاړم نیمروز ته، موږ ورسېدو نیمروز ته، موږ ته قاچاقبر وویل چې تاسو به سبا شپې ته سفر شروع کړي. او هغه کوم قاچاقبر چلته نیمروز کې و را بلد چې کور کې دیم چې مور پلار سره خبرې وکولې، ممانعت یې ونه کړه، ځکه هغوی هم د حالات لی درته ویلې چې زه هغوی حالات ته کته چې نه کېږي دلته، ځکه چې کور کې دولس دیارلس کسان یا دلته کار نشته، اوزګار وګرځېږي، نو مجبور ده چې ته وایي چې زما مجبور درته نه شي ویلی چې ته مه ځه. خو لاړم نیمروز ته چې ورسېدو، تا
خچابر مونږ ته ویل چې تاسو باندې نشه حرکت کوي دې تاسو نه نشه او مونږه خو به خو بشوي مو ډوړې مو خړل د نیمروز کې دومره سختي سره مخ شو حرکت مو کړ ډاکسنو جته چې ورسېدو نو تقریبا یو ډاکسن کې 15 درش کسان دا بارول یعنی لاس کسان نه جايږي خدا 15 درش کسان په کې بارول خو 15 درش کسان چې بار کا مظالم شروع کړ ورسېدو بلوچستان خوري ته سخت ګرمي او بلوچستان خوره کې ډیر سخت ګرمي دا څوک چې تلې دوی ته معلومات شته هلته چلاړو خفګاګان یو دی کې سو 15 شپې کړه او سو سلور شپې کړه مونږ چلاړو یعنی سلور شپې مو په دې سلور شپو کې مونږ ته ډیر سخت وخت یا چپوش بس هلته مونږ سره فامیلو فامیل سره وړکې ماشوم ډیر خسته ماشوم دوه کلن درې کلن ماشومو مونږ هر وخت به دا خپل اتاق تر ولا ماشوم مونږ ور سره لوبې کول ساتم تیرو ور سره نو یو ورځ دا درې مې ورځ مو هلته بلوچستان کې چې دا ماشوم ډیر تګی شوی و دا لس بجې شاوخوا کې و ډیر تګی و بس د پلار راغی زمونږ کوټې ته چې تا سره اوبه نشته چې دا ماشوم ډیر تګی ده نو هلکانو سره اوبه نه و یو ډیر لرې او ځای کې مسجد و زه په منډه لاړم بوتل مې واسه دې مسجد ته مالې اوبه راوړم دې ماشوم ته ورکړم چې تم دې نه ډیر تګی و زه په ډیر منډه باندې لاړم چې مسجد ته لاړم اوبه مې ډکې بیرته چې راغلم دا ماشوم بیچاره سا ورکړی و هملته مور یې او پلار یې ژړل بس مونږ هم وژړل رښتیا خبرې ډیر داد یې راته راکړ بس هملته مغه شګه کې ورته کنده وویسته او هملته م خاخ که دا فامیل یې بیرته چابر سره خبرې وکړو چې مونږ ته ګاډی بیرته واخله مونږ بیرته ځو نیمروز ته دوی بیرته حرکت وکړو نیمروز ته او په مونږ هلته بله شپه هم تیر شو مونږ باندې هم ډیر سختي راغی ځکه چې اوبه نه و قچابر سره هم خبرې وکړو چې مونږ دې جینه وباسه ساغه قچابر خبرو کو ډاکسنونه راغی د مازیګر درې څلور بجې شو شاوخوا کې څلور ډاکسن راغی نوار ډاکسن کې دلته دیرش 15 درش کسان دلته هم بهر وي هر درې ډاکسن یې بار کړه آخري ډاکسن کې مونږ 15 درش کسان پاتې شو چې دې 15 درشو کې داسې لس کسان درې ډاکسن کې یو پیدر ته وایي چې کینه ما لکه چې وایي هلته کینه که نه خو دا ډاکسن کې ونه ویل چې کینه همسې په ولاړه روان شو زه د دې اول قطار کې دریم کس کا سلورم کس زنا استمه نو دا 15 درش کسان چې بار کې ډاکسن کې مزل شروع کړه د شګه کې ډیر تیز دی ډاکسن ځکه چل د خبره کړه چې دوه وخت کې د مرز نه وړي تاسو پولیس سره خبره کړه دا ډاکسن ډیر تیز روانو دا چې د سشترنګ به کو دا د دیش کسانو زور و ټول په مارات لزال ته بیا اما ډاکسن کې بيو شوی و ما هلته چې بيو شوی بیا لکان چې کړه ډاکسن درول و بیا ما باندې وبا چول یو وخت چې پوش را لم ټول کالی می لوندو او په ډیر سختۍ باندې مرز نه واوخت لاړو خفګاته ورسېدو هلته خواته اخوا بلوچیانو خفګاته چې ورسېدو ایران کې نو هلته فیجو ګاډی ورته وایي دی فیجو ګاډی کې اته کسې شاته سیټ کې کینئ څلور کسې ډاله کې اچوي مخکې سیټ کې تر څو پیسې ورنه کې تانه کینئ چې کینئ نو اته کسې کینول مونږ څلور پاتې شو ډاله کې کینولو دې ډاله کې یو وخت زما ډیر سخت صاحب بند شو زړه مې ډیر تنګ شو چې زړه مې تنګ شو داسې هغه هلک ته مې سوک ورکړ ما سوک نه ورکول زړه مې تنګ شو مال دا ډاله وډه وم چې ګاډی ودرې هغه هلک ولګېد هغې پزله وینه راغې چې وینه راغې ملګری مې مو خو هغه هم په ژړا شو ما هم چغې کول ډریور ګاډی ودرول وایي څه خبره ده ما ورته وویل زه دلته مړ کېږم سا مې بندېږي ما سیټ کې کېنوه ما ته وویل پیسې لرې ما له سوره پ اخلې وایي یو لک تومن راکړه مخکې سیټ کې کېنه ما ورته وویل زه صحیح ده کېنمه پیسې مې ورته ورکړې سیټ کې چې کېناستم زما بیک شاته پاتې شو چې بیک شاته پاتې شو هلک ته مې وویل مال چې کله تاسو کې زیدې زما بیک ځان سره واخلې چې زه مخکې لاړم خو دوی چالته کوس شو ګاډی ورختی نه ټول درته وایي مخکې نه وایي چې هلته ورسېدو په منډه کې به زیان شي هلکان په منډه شو زما بیک شاته ډاله کې پاتې شو زه چې لاړم مال بیک وایي بیک خو نشته خو زه خیر مال مزل هم شروع کړو زه تهران ته ورسېدو تهران ته آزادي میدان ته ورسېدو ما قچابر ته زنګ وکړو مال نه بیک لرم هیڅ سم نه لرم وایي هملته یو دوه دقیقې نور کینئ ګاډی تاسو پسې راځي زما کور ته راوړي تاسو بیا هلته به شپه دمه ممه وکړي سودا به م واخلي بیا برکت وکړي مرز خواته چې ګاډی یو لس دقیقې تېره شوی نه و چې ګاډی راغی نو مونږ خوشحاله وو چې زه دا به هم قچابر کور ته ویسي دا مزل شروع کړو دا هم لس ساعته یولس ساعته مزل یې وکړو ترکي مرز ته ویلو ماکو ورته وایي هلته شپې وکړه ورځ نه ورځې هماغه چې ورسېدو هماغه ورځ کې داسې ماسپښین یوه بجه و مزل شروع کړو ماخوستان یې ورسولو هلته ماکو ته قچابر کور ته چې لاړو هلته مالې زه اوس ولامم ځکه چې بیخي وضعیت خراب و پتلونه هغه هلک راته راکړه ملګری سپېرو یې په شګو په خاوره ګاډ واړو
نو مال زبا سارو من زما عمل تمام کوم غالک پتلون را تراک چا قچا با کور ته چلاړو تشنا تلاړ مال سارو من زما مې کو پوه شو کا کالی می واچو بیر ته چوا تما قچا بار والا خفګچی لیدل هم چې دادل تلام بی چې دا دروازې نه هو ته چې دا تو کته د سیغت لرګو سره چې دا خوار را باندې کو دیږي کې و وشتم اثر مې دون او پړسې ده چو پړسې ده ان سلاړ کوټه کې ډیر وژړل مال داسې زندگی شو خو زه بل دوش په تیر شو گیمې برابر کې گیمې په گیم لاړ پاول گیم واختو مرز نه چې مرز نه واختو نو اختر ته شپږ شپې کې وش په پاتې و ام دې خفګان ډار مرز تلړې په سره خملار لاړې څونه وخت ورسې دې خفګان بیا یو سات مزل کې مرز ته ځي خیمې هل ته خیمې دې مرز نه لګ لري دې او پنځه شپږ سات لري پیاده بزې مرز ته بیا دې خیمې ته چې ورسېدو هل ته گیم ته چلاړو پاول گیم بیا موږ واختو وش په اختر ته پاتې و بیا موږ دا وش په مزل څنګه واوخت یا خو سخت لارې د گیم باندې دروازه خلاصه و نه دروازه نه باران کېده د سې تفت او اوابې خچې نه ښکارې موږ ته پوسې ښکارې د چا غو پوستا ده موږ هغه ته نه ښکارې د سې تفت او هوا چې واوخت اخو ته شپږ شپې مزل وکم دی اختر دیوال گیم نه کوم جالو کاند او د کاند اخو ته بیا جال سیمخاردار او د سیمخاردار نه واوختو یعنی څو نفر وای ته سیو شپږ څلوېښت کسان وو شپږ څلوېښت کسان موږ او نور مخکې گیم هم تللی وو دواړه یو سل اتیا کسه څو کسان برابرېده تر دوه سوه کسان وو چې مرز نه واوختو لاړو هلته یو غوجل خانه وو میږې هم پکې وو غواګانې پکې تړلی وو ترکي مرز نه واوختې ترکي مرز نه واوختې یو دوه درې ورځې مزل هم وکړو چې هلته وی قچا بار ته مې وویل موږ اخوا ته ویسو یا خو اختر شپې دي لارې سختې دي همهلته تاسو اختر دلته تیر کړې بیا به لاړ شو لارې ته ګورو بیا به گیم ورکوو خو چې هلته لاړو غواګان هم دي میږې هم دي هر چې بوی ده پکې دی غوجل خانه کې همهلته مالونو سره یې تاسو مالو سره هم دا موږ هم یو سل اتیا کسان دي مالو سره یې واچولو چې یو شپه تېر شو دلته دوه شپې په درېمه شپه دلته چاپه راغې په موږ چاپه چې راغې ټولې ونیول دغه دوه درې شپې تاسو هلته سره کوم وضعیت کې تېرولې خوراک څښاک دپاره څه ول خوراک څښاک موږ د قچاغبر همهلته را بلد راوړل هماغه غوجل خانه چې د چا وو هماغه موږ ته راوړل همهلته درېمه شپه موږ چاپه راغې سبی وخت همهلته مالونو سره هم خوراک کوو مالو سره هم خوراک کوو دلته به غواو غوایې تړلی او ګرځېد دلته به موږ پروتو په ځمکه مرداره موږ به ځان پسې نه ګرځېدو ځکه ستړی وو سختې لارې هم وخلې وو ډېر مزل هم کړی وو ستړی وو همهلته به پروت وو ښه قدرمن لیدونکو زه د خبرونو په دې برخه کې لنډه دمه اخلو چې دوی درې ورځې په دغه خفګاه کې د مالونو سره غوجل خانه کې پاتې کیږي او د ځینې بیا باسې کومې خواته وړي بیرته راګرځو د قصه ورڅخه اورو زموږ سره اوسئ قدرمن لیدونکو بیا هم ښه راغلاست درته وایم وخت مو په خیر ټول ستړي مشه بیا هم غډیرې مسافرونه چې دمګړې زمنګ خبرونه ګوري د کار په ساحو کې دی په دغلارو کې لداسې سنز مشکلات سره مخ شوې دي کول شي خپل ویډیوګانې وکړو یې موږ تراولې یو موږ پر بات خبرونه کې تاسو ته شو زمنګ د واتس اپ شمیره ده 0039 باندې را خپل ویډیوګانې راولې یو موږ په خبرونه کې درته نشر کو هغه ډیرې مسافرونه چې تازه را ریپورت شوې دي راغلي ګرامتن افغانستان ته هم کول شي خپل ویډیوګانې وکړي موږ تراولې یو موږ پر بات خبرونه کې ورته نشر کو د خبرونو په دې برخه کې زه نه هغه مسافر ورونه ویډیوګانې ګورو چې موږ واتس اپ د لارې رالېږلې دي بیرته راګرځو زموږ سره اوسئ ایران لار ډیره خراب ده په مشکل غر باندې راولي قچاغبران ټول دروغ دي قچاغبر یو خبره رښتیا نه ده یو خبره قسمونه درته خوري چې دسې د واسې داسې تاسو پیسې خوري شپږ اته زره شپږو اته زره روپۍ هغه کې اخلي نیمروز کې سلای درنه اخلي چې اتاق د ورسېدې د ګورنر رسېدې ونیول شي هغه پیسې هم درنه تللي دي نور چې هماغه ځینې بار کړي قچاغبر ته داسې پوښتنه نه کوي بلوچ زنګ نه وایي بلوچان دي داسې یو ظالم خلق دی دسی دی وحی گنا چی بیخی یو ڈاکسن کی شپک دیش و دیش کسان آچی چی پاگر ڈاکسن کی سوگ مڑکی گی چا لازم آتی گی چا پخم آتی گی افغانان دا میدا خواهش دا چی پا کچاغی لار باندی دی نرازی پا پاسپورتی دی ریشی کچاغی لار باندی دی نرازی یما افغانستان کی دی خپل کارو کی یما خدا سل لپیو گٹی پانزو سر پیو گٹی خدای لو ګورې در رسول خاطر کې عمل ته 10 روپۍ وګټي خو دې اروپا ته مرزه در په دره بس مونږ ونه دوه مرز ده دوه مرز پرون مسار نه راوتی یو مزګر نه اوس مرو رسیدو اوس مرو رسیدو او پا
پلار دوم رخصا غر دوم رخصا غر کنا تو بخوله تو بتو بزم چای کی جنوران هم نشو خر پک مړه پراتو انسانان پک مړه پراتو السلام علیکم دوستانو د عزت خان هم د لغمان ولایت کرغی ولسوالی من دا یو میاش یو نیمه میاش کی راغلی دوبیادید کی یو د پم ریپورت په وینولو کچاګبرانو په دوره پولیس ته ورکړل تمراولی خاګانو کې مکینه نور دوی خپل دی پختنه نشته د ډوډۍ نه راوړي سلی رسات کې یو د بمنګ ته ډوډۍ راوړي د یو د پټي پور کلم د ایران کم په رومیا په نوم باندې یو کم ته بوتلم په دار کم زخمیان په دار کم مړي دی مرزونه راوړل چې څو غلو نیولیو چا ګوتی غوسه چا نوکان کټ کول هیڅ د کچاګبرانو په خلو باندې باور ونه کوي چا په خلو باندې ونه غولېږي خلک وی لارې سخت دي اسانه دي اسانه نه دي ټول لارې سخت دي ټول لارې سخت دي هیڅ مرادي ورونه د امارات اسلامي نم هله کو چې کچاګبرانو نسی مجازات ورته ورکه دلته ډیر سختې په موږ باندې تیریږي چې دا لارې مکمل بندي کچاګ لارې د کچاګبرانو په خلو باندې باور مکه وي مرادي لارې ډیر سختې دي ټول لارې سختې دي مرګونه دي دردونه دي ماینده خپل کې وخت نه ده نشم خپل دې لري دې نه دا تشناب کې چولې دولس نفر یو او پیسیر نه غواړي کې نورې دلته ما خپل شل پنځه شپې وشو چې دلته پروت یم یارمالا تا ته سلام او در شمشاد کارکونکو ته سلام منګ هله کو دا غو افغانان چې په الحال په افغانستان کې دي او د مسافرۍ ته زړه خ کوي او منګ دا افغانان بیا هم هله کو چې نه دی راضي ځکه چې د ایران لا ډیر زیات سخت دي من والله چې خپل اوس په الحال په ایران کې کار کوي په راجان کې او کارونه خو یو شتنه دي او چې یم پیدا شي د څه کار نه بلار شي چې دوه میاشتې درې میاشتې کار وو سره وکي او بیا خو ته وي پیسې نشته ځکه چې یو د جبم نه زده او خپل وطن دیم نه په جبم سره نه پويږي پیسې دل نه درکې دادی یو او بل دا خبره لار یا لار دی وا په خانه لار نه چې ولا سانتی اپ کې ډیره ده قاچغبر ته حالت یو خبره وکي او چې بیا موږ وخت مطلب راشي نه قاچغبري نه دي زنګ مو چته یو شي استا نه کوي وروره بیا هم خراغلاس درته وایم ما وخت په خیر ټول ستړي مشي هغه ډیره مسافرونه چې تازه را ډیپورت شوی دی ګران وطن افغانستان ترغلي دی هغوی هم کولی شي په همدې شمېره را سره اړیکه ونیسي او راشي په رباط خپرونه کې را سره دمه شي او د خپلې مسافرۍ قصې راته وکړي زموږ د واټساپ شمېره د 0 3 9 9 1 1 1 باندې را سره په تماس شي او راشي په رباط خپرونه کې را سره دمه شي او د خپلو سختو لارو او دغه سختیو قصې را سره د رباط خپرونه کې وکوي بیرته راځو ارمان تاسو ته چې په غوجله کې درې شپې وي درې ورځې بیا یو اسلې چیرته وي بیا چا پراغه بیا راوستو یو پوسته او مرز نه لګ دی خواته حالته چک پین اچول امر ترکی پولیس در باندې ترکی پولیسو بیا حالته ټول ټول کلمال ته 120 ټول نه بیا غی جنه گاډی کی بار کړو وای تاسو استانبول ته وړم ډیر خوشاله چې د استانبول ته موړي چې نو لی دلای چې کومه ترکی دا وا وخت نو رسیدو هغه چې مازیګر شو حرکت یو کو بیرته مر سره وسو چې مر ته مو کته د 15 پک سو کسان برابر دوه عمل ته ټول یو جه کینه ول نیول عمل ته ورول د شپې فامیلونه مول ډیر زیات فامیلونه وو ما شومان او سیاسر ډیر زیات و ما من سره بس چلاړ ول ته مازیګر شو ټول کینه ول او دا سوک چې مردانه و دته ول سرونه ټیټ کې ټول فامیلونه تعالی شیاغ سره سیاسرونه خزونه تعالی شیاغ خزونه تعالی شیاغ یعنی سړیان ته ول سرونه ټیټ کې من ته ول سرونه ټیټ کې ټول زدي نږدې نه اسوم دی پولیس ته زیرمال لالا را غسانه می ولا کلی یاد وزی ولی یا الله قیامت را ولی چدل تا منگ مر شو دوی کفار زامن مردار شد ترکان زکه چاغه سیاسرش سره ډیر بیزتی ور زبان ډیر زیات کو خو ما خوستان شو هغه سیاسر ولی گل مخ کی منگ نه تلاش وا است اول بوتان وسو زول منگ نه ترکان دوست بایک بیا موبایل نه واخص ټول نو وسو زول یعنی اند سه پیو پتون یو بنیان باندې اخو ته مرز نه اخو ته ګولو خېلو سمسي چا اخو ته واخت اخو ته غل ډیر زیات غل من پسې شوی خو بیا خو الکان ټول په یو مشوره غلو تمزان ورنک خپل قچا ورم پیدا کلاړ به تخاب غاته او د اختر شپه د سبي تختر ده غټ اختر نو سبي دا و بجه ته بجه ولا ټول الکان هم سه جړل چې موږ په کوم حالات کې وطن کې اختر ده مور پلار هم په کوم حالات کې ډیر یان سختی وو هلته قچا بر سره خبرو کو چې مونږ بیا ګین ته زر نوز وزکه چې مونږ کې بیخی انرژي نور نشته مونږ کور ته وېسد لکه خوراک مو ورک چې وو کو بیا بلا شو ګین ته قچا بر مونږ ته څه گاډه ولې ګلبیر ته لاړو ما کو ته خپګا ته قچا بر کور ته خیمه نه لاړو والته
هلته چلاړو یو سلور شپم تیر کما سره چکم ملګری واغه تک سان دی جن چتلو هغه ټول ولمن بیا گین تنوز بیرته بارګش کو نو دی کی आवाज ز پادشه مزه په आवाज ځان بیا گین تلاړ مالکانو سره سیانه بلدی ملګری تو ولې پادشوی ز په دی زکه چ افغانستان کې د کور مشرم زوما دل تم نور چنه کېده ته دیار لسوار لس کسانو د فامیل غړ د ټولو هغه خرج خوراک ما ورته پیدا کو زکه چې نور څوک نو مالا بل گیم واخم د سختی په پزان تیر کوم کې خدایو کې واړم چې دوی تلک چې ولې ګم چې دلته هغه کور مشکلات لګال شي چې زه په بل گیم لاړم بل گیم باندې مدار کو واختم د سپما غلار بیا لاړو په ماغه سخت لار بیا لاړو چې اخوا ته لاړو ورسیدو نو دوبه عزیز ورته وای دوبه عزیز ته د سیلګ لار پاتې چې رسیدو دې کې را بلد مونږ ته ویل چې سرک راغې مخ ته پول لاندې ډېر مرداری اوبو دی پول لاندې مونږ ورته ویل په سرک اړو وینا په سرک پولیس ګورو وی دی پول لاندې په دې اوبو باندې تیریږو دونه اوبو داسې اوبه نه و خټه و داسې مرداری اوبو یا هلک لاړه ته واوختو بل لاړه ما ورته ویل ماله خو چې په مونږ دې باندې مونږ لاړ شو مرداریږو مونږ کالی زما بیک مال نشته بیا وایي واوړه خوا ته خفګاه ته زه هلته امام وکړه پاک کالی واغونده خو زه خوشحاله شوم زه چې هلته خفګاه ده بیا امام وکړمه پاک کالی به واغوندم مشکل نشته زه په دې خټه ځم لاړم چې لاړم نو نیم ساعت مزل هم نه و کړی او جیګ غار و نو زه مال زه خفګاه ته به ځو د جیګ غار ته چې ورسېدو هلته افغانان دي خوړ کې بیچارهګان د تیګه داسې دیوال دیوال کړی و هر کس ځان ته د تیګې دیوال لاندې به ویده وم داسې دلته مونږ هم لاړو دلته ما باندې شل شپې تیر شو دې غر کې د غره کې په تاسو ټولو شل شپې شل شپې په ما شل شپې تیر شو داسې خلکو یو میاشت تیر کړی داسې خلکو لس شپې تیر کړی داسې خلکو به هماغه شپه کې تلل نو د پیسې هلته هغه مهمې پیسې وکېپیسې نو ما سره خو پیسې نه و ماته قچابر وویل چې ته هلته ورسېدې زه چې ورسېدم هلته ماته هغې نه مخکې نه وویل چې ته بیرته راشه یا پیسې به درنه ټول اخلمه زه چې هلته کله ورسېدم ماته وویل د هغه تا لکانو په سر مې تا دلته راوړی و چې هغوی راځي ته زه قرض کې ته مشکل نشته نو زه چې هلته لاړم ماته وویل اوس هغوی هم لاړ افغانستان ته ماته ته پنځه سوه نور ډالر هم پیدا کنه همدلته پاتې نو هلته شل شپې راباندې تور شو هره شپه به چاپه راتله داسې دې غر چاپه راتله پوش پولیس به دې غر ته داسې ته جګېدو چې بیرته حیران و څنګه کوس شو دې جینه د ورختای نه خو شل شپې تیر شو دې جینه ما ځان سره یو دانه پاکستانی ملګری مې و همالته پاکستان افغانی او پاکستان کې اوسېږي هغې ته د اردو هغه دا د ترکي ژبه ډېر ټایټ راتله درې کال یې تر کړی و د دې هم د پیسې لږ مشکلات و او زما ما درې پنجابیان هغه ځان سره ملګری کړی و بالاخره څه مو کول هغه غره نه بالاخره مونږ مشوره وکړو ځان سره چې دلته هم شل شپې تیر کړي څوک هم پوښتنه نه کوي کال هم تیر کړو څوک هم پوښتنه نه کوي راځئ مونږ خپل حرکت کوو ځو د هلک ته مې وویل لږ پیسې بچانه وغواړو او تو غواړه مالې پیسې چانه بیا به تا ته ورکړو خو دا ترکي یا خپل ملګري نه وغوښتل هلته کار یې کړی و هغه ورته پیسې ولېږل خو مزل هم شروع کړو لاړو په یو نهه شپه کا تش پو کې یو ولایت ورته وایي هلته ورسېږي ترکیه ولایت ته ورسېږي ترکیه ولایت ته هلته اتوبوسونو کې ټکټ ځان ته کوي ټکټ پیسې چې ولېږو هغه هلک ورته ولېږل پاترو ورته وایي ترکي کې هلته ورته پیسې ولېږل نو پیسې چې ولېږل اتوبوس کې کېناست ولاړو د هغې ته ګفزه ورته وایي ترکیه ته استنبول کې ګفزې ته چې ورسېدو نو هلته ما سره پیسې یو سره هم نو هغه هلک بیرته خپل پاترو ته زنګ وکړ چې دلته ورسېده ما پسې ټکسي لېږي یا زه ټکسي واخلم هلته پیسې ورکوئ زه ټکسي واخلم پیسې زه ورکوم مشکل نشته چې کله هلته ورسېدو نو ماته هلک وویل ما ورته وویل مال تا پیسې به زه درته چیرته ولېږم وایي زه دونه ښه وخت هم تیر کړو انډیوالي مو که پیسې نه تیر یم چې که دلته کار کوي دلته وکړه که نه چیرته څوک پېژنې هملته به ته لاړ شي لاړم یو ما زوی مې یو هغې سره یو څو نه کار وکړو نو ترکیې وضعیت ډېر زیات خراب شو ډیپورټ پکې ډېر شروع شو انتخابات اوس پکې دي یعنی ډیپورټ سختي پیسې ټول غورځېدلې فامیل پیسې نه چلېږي یا کور چې پیسې ولېږي او کور وچلېږي نو فابریکه کې ما سره شپږ کسان وو مونږ مشوره وکړو څلور کسان وایي زه ګیم ته خود انداز ګیم ته په یونان باندې د یونان امادګي مې نه وویل چې په یونان ګیم وو مونږ ورته وویل په یونان باندې زه خود انداز ګیم باندې یعنی خلک پیسې ورکوي ځي درې نیم زره څلور زرې رو ورکوي بیا استربیا ته یا یونان ته ځي مونږ سره پیسې نه وو مونږ مجبور شو خود انداز کښته هم ځان ته واخیسته وسایل هم واخیسته په خپل سره مرس وکول خپل هر شی په خپل سر وکړو نو لاړو یونان مرس ته کښته هم واخیسته یونان مرس ته څلور کسه چې لاړو مازدیګر ټیم و داسې لمر کې ناست دې وخت کې کښته هم وپړڅول هغه بایسکل پم غوندې هوا ده
شتم چو پرڅو ټوپ مخه سم پرڅو ټوپ مخه سو دا ما خام چې تلک تیار شو شتم بو کې واچو او هغه ملګری تم او هغه بازی چل نه راتل بیچاره افرسیوانه مو نو کشته مانی ولا دوی درې واړه پکې وخت زم په ختمه کشتهم نو ټول څلور نه پرواي څلور نه پر لاړو او بهر غټو بهر لاند نزدیم دا غټم دا مونږ بلد نو نقطه زمون غلط او په غټ بهر باندې لاړو یعنی د سیډیر غټو چې په دې لاړو اخوا ته وخت نو یونانیان مونږ ته کمی نیولې مونږ نو لیدل چې دا یونانیان ځنګل کې دی او په بغل کې کمی نیولې مونږ چې اخوا ته وخت نو زه ما غوښته چې زه اخوا ته وړم دا کشته ونیسم چې دا نور الکان وولي اخوا چې زه تر سو جیک شم یونانی جیک شو پولیس خو بیرته کینه نو هیڅ چې مونږ ته ونه ویل کشته ټیلا کوي بیرته لاړ شي اخوا ته وبونه خو یون ترکیه تاسو بیرته په بوکی را ټیلا کړی کشته خالی ولا ک بیرته په درې وړ څلور وړ کینه نه تاسو کشته کې څلور وړ کینه سي پولیس راغل بیرته راو شړ بیرته و شړ قدر ملیدون کوزو لنډه دمه اخلو چې دوی سره بیا سکیږي په بهر کې چې دوی بیرته د کشته سره یو ټوب سره بیرته بهر ته راولېګل چې دوی بیرته د وبونه جوړ راوځي کا سمرګری په دی وبو کې غرکیږي روسه دا قصه تر نه ورو بیرته راګرځم سره اوس قدر ملیدون خو بیا هم خراغلاز در توای ما وخت مخه ټول ستړي مشه هغه ډېر مسافرونه چې دم غړي زمنګ خبرونه ګوري د کار په ساحو کې دی په لار کې دی له دغه سنز مشکلات سره مخ دی کول شي خپل ویډیوګان یو کو یو مونږ ته راولېږي مونږ پر بات کړو کې تاسو نه شو زمنګ د واتس اپ شمیره ده 0039821 باندې راته ویډیوګان یو کې راولېږي چې تر څو هغه نور ځوانان چې په دغه لارو باندې نه خبره تي درځي او له دغه سنز مشکلات نه خبر نه دي تر څو پوه شي په دغه لارو کې قاچاقي لارو کې دومره سنز مشکلات شته دي بیرته راځو ارمان تاسو ته چې کلی د بهر مابین ته راولېږلي لا وی شړلې څه وشول در سره بیا وروسته هغه مونږ ته چې مونږ ولې خالي هم دونه کشته ټیلا کوي بیرته ترکیې ته وړې نو دې وخت کې دې سره غټ سیخو دی پولیس سره دا کشته چې ټیلا کې په دې سیخ کشته ولا کشته سورې جو دونه وش کې نو تر څو بو مونږ سره سیدو کشته ډوب شو بو کې مونږ ټولو بو کې وغورځېدو چې وغورځېدو زو ما درې ملګری چاته چې لامبا و بو چل با رات لا غزانو وېستو بو اخوا ته ترکیې ده یو ما خوستانو یو ملګری ورکو مونږ نه افرسوان د بغلانو هغه بیچاره ورو هغه مرګره غرق شو د نوبو کې هغه غرق شو هغه توبازي نه رات لاغه چې غرق شو د سیو لزقینو تیر شو د ترکانو ته هغه غزمت تیر شو مونږ چغه وکړو چې دا ودریږي تر څو عملګره پیدا کړو نو هغه چې کوس شو ویوال مونږ ورته ول دا ظلم مونږ سره یونانیانو کو ترکیه او یونان ځان سره وران دي سره هغه وی بل کس مال بل کس وبو کې ډوب دي گروپونه واچولو بو کې غالک سای وته و کشته کوي تاسو نه منګه گاډی کې هم د سې بیرون ولاړو او بروانو هغه پولیس لاندې منډه کې چو ګوري غالک چیرته وځي هغه چې سای وته و بوله پازه شو بیرته اچ پیدا کې غاګ یو کو یو ما ځان واچو ورپسې یو بل ملګری مې ځان واچو غالک هم بیرته وېسو بوله مړې مرويسته مړې وېسته هغه چې وېسته هغه تم زور ورک مال چې په بوم وته وځي بیرته خدای وکړي ورته ساره شي نو الګ بیر بیچاره مرشه وایو حلق چې مرشوي او یعنی زرما لا لاغه سختی می لیا دا ولا که وزي ما چې ستاسو دا مرګره په حق ورسېد کورنۍ دوی د موال ورک چې کورنۍ تم اول ورنه ک تعلق چې کله موږ سره گیم تتلو خپل مور ته وویل چې دا سه ملګری می د کار جی کې را سره د دوی گیم تزي څنګه غواړم دې سره لاشم هغه ورته ویل چې الکان خالکان یو ایتاز لر د زلاشه خو اما غې د مور اخري خبره او مکسر نور نه لمبر د کور مکسر او موبایل نه موږ نه واخست خو د دې مړې ویول یو جته موږ یې ویول لو کام ته کام ته چې ویول لو التا تقریبا د سې کام ته ویول لم چې نه موبایل پکیو نه خوراک به پکې سمو یعنی جزایی والتا شل شپې مې د کام کې تیر کما کور ته بي خزنګ نه وکړي چې کور کې څو وضعیت د سمور مې مشکل لري مریض د سم مشکل له کور کې څه خبرې وي څونه وخت بعد کور سره اړیکه ونیوله کور کې ما به خپله ترکیه کور کې زنګ نو کړی چاته زه چې کابل ترال ما بیا میدان وای کور ته زنګ وکړ یعنی یو کال نه دی کورنۍ سره اړیکه نه ونیولې کور سره غږیدم یعنی چې گیم تلاړم گیم نه بعد ما کور ته زنګ نو کړی او پلان نو ما خبر پلان مې وفات شو ده پلان ته په کوم گیم کې ولې چې پلان دې په کور سره زه دې جنا ترکیه ته تلم
درسته دلیم ترکیه تا یعنی سختیانه لی دلی و ما باندی دیر سختی تیر شد زمان سختی آقا دیر زاورا ولی و ما پسی یعنی مریشی و پلار می سونا وقت تیر شد بیاد زگیم تطلم ما خبر نو ما کور کرد ما ورتو ول زمان پلار تو ورک زمان ورسر مشورا و کم اچه زگیم تا زمان ما تا بیو خبره که ولی چه پاکستان تلی آیا و جیت تلی ما تا اینو ولی چه پلار دی پاک رسی دلی مرشوه خب چه گیم تطلم دی وقت که راتم مور ول چه داغ قصه شویدی درتیلی چه پلار مرشوه و ما تا ول دسیونو ول پلار مرشوه ما تا ول دواغانه که ها پا جرانه چه اینو جولی گی دای چرا تا ول چه پوش ما چه پوش ما نو دیر می او جلال عمل تا دیر می او جلال خود لاست چه این راتم دا خبر در تا وکا ولی چه پلار پا حق رسیدلی دا زرد دیسو دریده زړه کې مې دغه ودرېده چې کله کور نه وتم ما ځان سره دا ویلی او سوال مې خدای نه کړی و چې د کور نه ووتمه بېرته چې کور ته راځم یا الله ته دا ټول د کور فامیل راته همداسې جوړ ولري خو چې اوس کابل ته د هغې جنه یې ډیپورټ کړم کابل ته چې کابل ته راغلم او ډېر ورخطا یې نه تلاشي هلته پولیس رانه تلاشي واخېسته تیاري نه چې کوس شم دې ته مې ویل تلیفون راکړې او زنګ وکړم کور ته چې زنګ مې وکړ آقا ملگره تمی زنگو که آقا مال موبایل ویسا زمان کور تا موبایل چه ویوڑا مال مور وی مور نشتا شفخانی تا تلی دی وقتی زلکی می دیر خبر را آقا مال پلار خولا لارد سینا چه تبندی وی تا پسی ده مور زلنی چه ولی آقا مال تا مور دید آقای باندی چی نیشو بید یا مور شپخانه کی ولا مور شپخانه کی او داوس را لم پرون کور ته میوړ پنځ د سو کور ته تر سو را غلای مور می کور کینو اوس کور ته لاړ دا پرون می کور ته ویوړ چې کور ته راغله مو زکا د دنیا راته بیخ بل رقم ښکاری زکه چې هغه وخت کې هم پلار می وو دونه مشکلات نو غم نو اوس کور ته زمو پلار نشته د پلار کومه خبره دې ډیر ارمان ده ما ته مې پلار دا عمر کې نه دی ویلي چې ما ته پیسې راکړه ترکیه کې ما ته به ویل خالي دومره کا هر کا د خپل د خېړ غم وکړه د کور قصه کې مه اوسېږه اوس د مور وضعیت څنګه ده مور مریضه اوس دوا مې ورته غوښتې پاکستان نه پاسپورټ مې جوړ کړي پاکستان ته یو پیرم دوا ورته اخیستې او بیا زه چې لاړم د یو کال کې بیا څونه چې ویسي او نور اقتصادي مشکلات ډېر دي یعنې د مور د تداوۍ دپاره پیسې نشته هغې لپاره هم پیسې نشته نور هما لپاره زر روپۍ چې قرض کړی م قچابر نه قچابر لپاره هم زرګون چې قرض کړی و ډالر خو هغه قرضار هم خپل پیسې وغواړي او دلته افغانستان وضعیت هم استاد ته معلوم ده زم نو راغلی یم نه د کار داسې زمینه برابرېږي شته ده او هغه قچابر خپل پیسې غواړي نور چې وکړو خو مجبور یم بیا په همدې لار لاړ شم بیا فامیل پرېږدم څومره سخته درته چې مور په بستر پرته ده د هغې لپاره د تداوي پیسې نشته ده او دا حالات در باندې څنګه تېرېږي حالات څه ووایم نو نه کېږي یعنې زړه کې مې درد ډېر دی نو څه ووایي چا ته ووایي دلته څوک علاقه ده سه چا خبرې واوري زه چې راغلی یم اوس ګورم کار ځان ته کار نشته څه وکړو
سړی مجبوری نزی بل وطن ته مستینه خو ولا که څوک لاړ شي د کور خرچه کور مخبل ته کرایا دا دلته کرا ورکو کابل قدر ملیدونکو زمونږ ډیری ځوانان چې په دغو لارو باندې ځي له ډېرو دغسې ستونزو مشکلاتو سره مخ کېږي چې ځینې ځوانان پکې خپل ژوند بایلي چې هغه ویډیوګانې به وروسته تاسو راسره په خپرونه کې وګورئ چې مخکې ارمان ورور یادونه وکړه چې په ټول بکس کې داسې درې څلور کسان چې هغه ویډیوګانې به رارسېدلې دي چې ټول بکس کې وایي چې در باندې بند کړي یا تر کوم ځای چې رسېږي خپله دی نفس وزي مړ کېږي په هغه حالاتو کې پولیسان چې ټول افغانان یې نیولي دي ورته ولاړ دي او تلاشي ترګرده کوي موبایلونه او شیان ترې اخلي وحي و بیرته راړی د ایران خاورې ته نو دا ټول ویډیوګانې راسره شته چې دا به وروسته راسره وګوري زو لنډه دما اخلو بیرته راګرځو زموږ سره اوس قدرمن لیدونکو ښه راغلاست درته وایمه بیا مو هم وخت په خیر هغه ډېری مسافرونه چې دمګړی زموږ خپرونه ګوري کولی شي هغوی هم راسره خپرونه کې برخه واخلي چې تازه راډیپورټ شوي دي راغلي دي ګران وطن افغانستان ته راشي د خپلو سختو لارو د سختو مسافرۍ قصې راسره دلته وکړي هغه چې اوس د کار په ساحو کې دي په دغو سختو لارو تللي دي په مرزونو کې دي کولی شي خپلې ویډیوګانې وکوئ مونږ ته راولېږي مونږ پر بعد خبرونه کې تاسو ته نشروو زموږ د واټساپ شمیره ده 0039 1 1 1 1 باندې راسره په اړیکه شي ویډیوګانې هم همدې نمبر ته راولېږي مونږ پر بعد خبرونه کې تاسو ته نشروو قدرمن لیدونکو او زه د خبرونو په دې برخه کې هغه ویډیوګانې ګورو چې زموږ تر لاسه رارسېدلې دي او په دغو لارو کې په افغانانو باندې څومره ظلمونه کېږي له څومره مشکلاتو سره په دغو لارو باندې دوی رسېږي هغه په سلو کې 99% چې مثلا پاتې کېږي هغه 1% چې اوړي نو هغه هم ځان مرګ ته ورکوي او له دغو سختیو څخه ځان وباسي راځئ دا ویډیو په ګډه سره ګورو داغه ټول بکس دا چې تاسو ګورئ چې درې څلور ځوانان پکې اچولې دي دغه سره ټول بکس سره باندې بندي او دغه سره دا هغه کشتۍ ده چې ځوانان پکې هغه بل تیر خبرونه کې چې وا تقریبا تر سلو نه ډېر کسان دي پکې افغانان دي او دا کشتۍ ورته بهر کې خرابه شوې وله او اوس ورته بله کومکي کشتۍ راځي او د دوی ژوند ژغوري نو په دغه باندې په دغه بهر کې څو شپې څو ورځې تیرې شوې دي ځکه کشتۍ حرکت نه کوو د اوبو چپه به چې راتلله کله به یو خوړو کله به یې بلې خواته وله نو ډېری حیوانان په دغه کې بند پاتې ول ډېری کسان که څوک درته هغه د ورسېدل خو درته رسېږي که ونه رسېدل کشتۍ در باندې بل مخ باندې اوړي او د هغه زه اوبو څخه دي د مړو راویستل هم ډېر مشکل کار ده او دا ورته بله کومکي کښتۍ راغله او هغه دا کسان چې په کوم بله کښتۍ کې دي خراب دي دا د اوس یې هغې کښتۍ ته انتقالوي او دوی ته الله دوباره ژوند ورکړله دغه بهر څخه دوی وځي ځکه په شپو شپو دوی په دغه کښتۍ کې پاتې شوي دي او دغه کوم کس چې ده انشاءالله که راتلونکي خپرونه ژوندو د سکایپ د لارې نه به دا کس مونږ ځان سره راخلو او د دوی په حالاتو باندې به خبرې کوو چې څو شپې څو ورځې دوی په دې بهر کې پاتې ول او له څومره سختیو مشکلاتو سره مخ شوي دي دا قصې به ورڅخه په بله خپرونه کې د سکایپ د لارې نه انشاءالله که ژوندو په ګډه سره ترېنه واورو ځکه زموږ ډېری افغانان چې په دغو لارو باندې ځي تر څو چې تر هغه ټارګټ شوي ځای پورې رسېږي دوی ته 99% ټول د مرګ خطر ده چې دوی په دغه لارو باندې ځي او تر هغو ځای ځان نسي ځکه په دې کښتۍ کې فامیلونه هم دي لاندې هم ډېر کسان دي پکې د اثر کې خو یې کم دي لاندې هم ډېر کسان دي دا هم هغه ځوانان دي چې په مرزونو کې اوس پراته دي نه اخوا اوښتی شي نه دې خوا اوښتی شي هسې سرګردان او لالهنده بس په دغسې ځایونو کې یخ ده واوره ده بارانونه دي همالته داسې په دغه حالات کې دوی هلته پراته دي ژوند کوي چې مسیر معلوم نه ده چې اخوا وړي دې خوا وړي کومې خواته دوی ځي څوک چې کور نه لري هغه باید په دې لار راشي څوک چې کور لري هغه باید را نه شي
دا نور ځوانان چې ګیمي وخلې دا د پولیس ورته راغلي دي ولاړ دي مخته او د دوی څخه غر ټلیفونونه او تلاشیان او سامان مامان به ورڅخه اخلي نور به دغه سي لکه څنګه چې ارمان ورور ویلي چې په یو پتلونو په خلي سیم راړي دا پولیسان دي ورته ولاړ دي دوی موبایلونه چې کوي یا ورته ماته یې ترینه اخلي او دوی درګره تلاشي کوي دغسې ټول راړي دا هغه کانال ده چې ډیری افغانان وایي چې کانال کې موږ ورغورځو بیا د هغې ځای څخه دیوال نه چې واوړي یا دیوالي ګیم چې ورته وایي کانال کې دغه کانال ده چې د واورو څخه ډک ده او افغانان پکې هغه د ورخطا سوي دي او د دې ځای څخه په دسمالونو باندې جګېږي او خواته د ترکیې خاورو ته اوړي. تاسې په تصویر کې ګورئ چې له څومره ستونزو مشکلاتو څخه ډېر کسان دي. تاسو دغسې وګورئ چې همدا کانال تر ټول تی نه ډک ده په دومره ستونزو مشکلاتو باندې دوی اوړي دا ګیمونه وکړي دومره سختیانو سره په شپو په ورځو په همدغو مرضونو کې دوی پراته وي. دا هغه د دیوال ګیم ورته وایي چې ځینې ځوانان دلته په خبرونه کې وایي چې موږ د دیوال ګیم وکړو دا دیوال نه ورته ځینې ږدي ترکیې ته اوړي په دې لارو باندې بیا د دې دیوال شاته اخواته کانال ده د همدې دیوال نه په هغه کانال کې دوی ځانونه ورچي چې هلته تیږې پکې دي سخت ځای د زیاترو لاس او پښې پکې ماتېږي په دغو لارو چې د دغو لارو څخه ور اوړي او هغه خواته لاندې ځان اچوي. نو تاسو ګورئ چې ډېری افغانان دي او داسې په نوبت باندې په دې دیوال باندې ور اوړي او خواته ترکیې خاورې ته ځانونه ورخطا کوي. د همدې دیوال نه دې شاته بیا غټ کانال ده په هغې کې دوی ورغورځي د هغې څخه دوی بیا دغسې اوړي ځي. قدر ملیدونکو تاسو هم د دغې لارې هغه مسافر چې په دې لارو تللي ول او دغه ویډیوګانې کړې وې تر موږ د خپرونې راورسولې نو په دغه لارو کې ټولې دغه ستونزې مشکلات شته دي چې ډېری زموږ افغانان په دغو لارو ځینې خبرې خبر نه وي. ځینې قاچاقبران ورته وایي چې لارو کې مشکل نشته ستونزې نشته دي او راځئ دغسې وضعیت د ټول سفر به په موټر کې نو دغه هغه لارې وي چې ډېری افغانان ورباندې ځي له دغسې ستونزو مشکلاتو سره مخ کېږي چې هغه سر کې ورور خبرې کولې چې دوی په ډله کې یا به دېرش کسان یا به شل کسان او څلور کسان یې ترېنه شهیدان کړي وو. دوی هغه خپل ملګري ځان سره راخیستی وو چې دا به تر افغانستان د جسد راورسېږي هلته به پاتې شي یا کوم چې لګېدلي دي هغلته پاتې کېږي. نورې ویډیوګانې هم راغلي دي په راتلونکي خبرونو کې به هغه هم راسره وګوري چې ډېری افغانان ځینې ورونه چې مخکې ارمان یادونه وکړه چې هلته شګې دي خلک پکې مزل نه شي کولی مړه شوي دي مړې دغسې په شګو کې پاتې دي نیمایي په شګو کې دي او نیمایي شګې ترېنه باد وړې دي. هغه ویډیوګانې به هم راسره تاسو په راتلونکي خبرونو کې وګورئ. ارمان ور راځه انشاءالله امید بلرو الله ته او داخله چې ته بیرته خپلې کورنۍ ته روغ جوړ سلامت را رسیدلی بس دا ژوند د ټولو همدا لاره د پلارجان ته د الله هغه دنیا ګلې ګلزار کړي او تا ته د الله دا همت درکړي چې د خپلې کورنۍ لپاره کوشش وکړي او څه کاروبار زمینه برابره شي او په خپل هیواد پاتې شي همدلته ژوند وکړي. تر څو به موږ ځو پردیو هیوادونو ته به منډې وهو هلته به کار کوو له دغسې سختو مشکلاتو سره به مخ کېږو. امید به الله ته لرو. مننه زرما لالا سلامت اوسې زه انشاء الله کوم دوستانو هیوادوالو ډیری داسې د دې خبرونو د لارې نه د تاسو غوندې کسانو چې داسې ستونزو مشکلاتو سره مخ شوي چې د هغوی لاسنیوی کړی ده که چا انشاءالله ستاسو غوښتنه وکړه زه به ستاسو شمیره ورته ورکړم انشاءالله چې شته دي داسې مسلمانان ورونه زمونږ چې ستاسو لاسنیوی وکړي او د مورکۍ د دوا دپاره یو څه پیسې برابر شي. ډېره مننه سلامت اوسې خوشحاله اوسې. قدر ملیدونکو له تاسو هم ډېره زیاته مننه کوم چې خبرونه تر پای شېبو مره سره ملتیا وکړه او رباط خبرونه مو تا سره تر پایه ولیدله. تر بیا هم پولوی او بخونکي مهربانه خدای سپارم هر چېرته چې هستئ خوشحاله اوسو کاله ژوند د خدای په امان ښه شپه. لیدلو مو مننه.